دار و تمت کلمت ربک وعده در افسا پورا شویدت و تمت کلمت ربک دا اللہ تعالی آغا وعده دا اللہ تعالی آغا خبره آغا پورا شویده دا یعنی دا اللہ تعالی نافذه کرده مسئلہ بانی پی کتاسو دای مقرر کرده حکمت بدی اختلاف اصیدو کی داره چی پورا شویده کلمت در افسا یعنی مقدر شویده کلمت در افسا کامل شویده تام شویده یعنی دا اللہ تعالی مقرر کرده نافذه کرده سو فلأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين شخام خابتكم جهنم لرد جنة من الجنة والناس فريان وضو بجادة مطول الله تعالى دا وعدة كريدة دا جهنم سر وعدة كريدة شخص بتاعتكم دا فريان ونهم آو دا بنيادة من دا دوال فريقين نمتاعتكم نو دا وعدة كريدة نو چه دا وعدة كريدة نو اس بخام خاب اختلاف پن خلق وصولي مسئلہ بانی پی کتا سو دوزخ کرا بسوزت گربو لحب نباشت کابو لحب و داغ مرگری نئی نو دوزخ پچا بنی لکی مسئلہ بانی پی کتا سو نو اللہ تعالی دا جہنم سر وعدہ کری دا چیزا بتا ڈکوم نو دا غیر پارا بخلق پیدا کئی نو دا اللہ تعالی تکوینی حکم دا دے چی پا دنیا کے بدا خلق اختلاف کئی یا دا دی دا پارا پیدا شیوی دی انہی تی پیدا شیوی دی یا پا دی کی اختلاف کی بوسی گی مسئلہ بانی پی کتا سو لکہ چا اللہ تعالی دا جہنم سر وعدہ کری دا ویلی موجود تمخی دا تقدیر مسئلہ دا دا تقدیر مسئلہ دا خبر بانی پی کتا سو اللہ تعالی جنت سر وعدہ کرد چتا بڑا کوم دا دوزخ سر وعدہ کرد دا چتا بڑا کوم دا دیو جنا یو دا اللہ تعالی دا صفت دا قہر مظہر دے بل اللہ تعالی دا صفت رحمت مظہر دے جنت دا اللہ تعالی دا رحمت اغا مظہر دے چناشنا رحمتون دی جہنم دا اللہ تعالیٰ دا قہر مظہر دے اللہ تعالیٰ دو صفتوں دے صفات جلالیہ دے صفات جمالیہ دے صفات جلالیہ و مظہر آغا جہنم دے ذکر چیرے دنیا چستا تکلیف ہونا دی پا جہنم کی دے ہر نمونا تکلیف پکشتا او دا صفات جمالیہ و مظہر ندے مگر جنت تے ہر نمونا خوشحالی پکشتا نو دا دیو جن اللہ تعالیٰ پا دنیا کی دا غختل چیز سرگان شم پا صفات سر ذات اللہ تعالیٰ خود ادراک نہ بہر دے نو پا خبول صفات سر دا اللہ تعالیٰ ظاہر شی او صفات خود اللہ تعالی دو قسم دی یو صفات جلالیہ دی بل صفات جمالیہ دی نو دو دوارو دو پار سمناشی پکار دی چی منگ دا اللہ تعالی صفات جلالیہ دا خپل مظہر نمعلوم کو او صفات جمالیہ دا خپل مظہر نمعلوم کو دا دی وجن دو زین پکار دی او دا حقید پار اللہ تعالی پو دنیا کی دو فرقی جو کری دی فریق فی الجنت و فریق فی السعیر دا اللہ تعالی ترتیب ور کرے لے یو جماعت پا جنت کی بل جماعت پا خامخا پا جہنم کی وی مسئلہ بانی پی کتا سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے اللہ تعالیٰ دا جنت تپارا خلق پیدا کرے دے وہم فی اسلاب آبائیم جنت تپارا خلق پیدا کرے دے دا غرنگ جہنم تپارا خلق پیدا کرے دے وہم فی اسلاب آبائیم مسئلہ بانی پوئی نو پا دنیا کی کافر پا دنیا کی فاسق او پا آخرت کی جہنم دا مظہر دا صفات جلالیہ و دا صفات قہریہ و دا اللہ تعالیٰ دے پا دیکی دا اللہ تعالیٰ دا قہر تجلیات شتا اکرنٹونا پکشتا مسئلہ بانی پی کتا سو اغین معلومی کی چدا دا اللہ تعالیٰ دا صفات جلالیہ و مظاہر دے اغا پا کی نمائیان دی سرگن دی پکیت او پا دنیا کی صد یو قسم صفتون مظاہر وی صد بل قسم صفتون مظاہر وی مسئلہ بانی پی کتا سو کلا واقعی راشی تکالیف راشی دا اللہ تعالیٰ دا صفت منتقمون دا معظمون مظہر کی آغا سرگن شاہی کی کلا خوشحالی راشی دا اللہ تعالیٰ دا صفت رحمانون دا رحمون او دا رزاقون دا دی مظاہر راشی نبا دنیا کی چسا اشیاء دی دا دی دا اللہ تعالیٰ دا صفت سر تعلق دے مسئلہ بانی پی کتا سو اور اسے مسئلہ تا دا اللہ تعالیٰ دا صفت اغا پرتا و اغا تجلیقونی پاغشی کی سرگن دا معلومی گی دا اللہ تعالیٰ دا دی دا پارا پیدا کر لی د دې د پاره پیدا کړلې یعنی پیدا کړې دي او سهولې دي په دې حالت باندې چې اختلاف پکې شته هغه کشته چې الله کې خپل وعده پوره کوي مسله باندې پیږي تاسو او وعده خدا شان کړله وعده یې ولی کړې ده خپل صفات څرګندوي صوفی کرام دا حدیث ذکر کوي اگر کوئی مضمون د حدیث ټیک دي الفاظ د حدیث خو الفاظ نه دي خو مضمون د حدیث بالکل برابر دی چې کنت کنزا مخفیا الله تعالی وایي چې کنت کنزا مخفیا زه پټه خزانه نو فأردت أن أعرف إرادة من ذي وكل شيء ذو بيجند ليش مخلق ما هو بيجني نو فخلقت الخلق لأعرفا ما مخلوق پیدا کر دیده پاره چه ما هو بيجني خلقا چه مخلوق هو پیدا کا کلسا دز دز جور کی کل کلسا وسحات جور کی علا کپدی پوش کنه چه اللہ تعالی صفت نسل هم دے پدی پوش جید اللہ تعالی صفت رحم و کرم هم دے نو جنت ده هغه یو فرقی زیشت او دوزخ د بلی فرقې دی شو فریق ندی وجن الله تعالی دنیا مجموعه د ازاد پیدا کړه او په دې کې د الله تعالی حکمتونه دي مسله باندې پیږي تاسو
ټول الله تعالی خکولی شو نه خکای مسله باندې ټول الله تعالی کولی شي لیکن په دې نور کائنات کې تکوینی اشیاء کې هم تم جواب را نه کې دا میوی الله تعالی مختلف پیدا کړی دي کنه دي پیدا کړی د مالټي پهونه کې الله تعالی مالټا دغه کوي پیدا کوي دا امرود پهونه کې الله تعالی امرود پیدا کوي دا انګور په هغه بوټي کې الله تعالی انګور پیدا کوي د کجوري پهونه کې الله تعالی کجوره پیدا کوي قدرت په دې شته چې د کجوري په ځای باندې د کجوري پهونه کې مالټا پیدا کړي لیکن نه پیدا کوي د مالټي پهونه کې د مالټي په ځای باندې الله تعالی کجوره پیدا کوي قدرت په دې شته چې هغه بوټي نه روباش هدي نه روباسلې شي ا د امرود په بوټي کې الله تعالی مالټا پیدا کوي قدرت په دې شته خو نه پیدا کوي دا مختلف الانواع میوي الله تعالی پیدا کړی دي لکه څنګه چې تکوینی اشیاء کې حکمت پکشتا لیکن ما تاسو خبرې چې زه حکمت دې قرنګ په دنیا کې دا تشریعي احکام لري حاصله شو کافر پیدا کړل بلې مؤمن کړل الله تعالی قدرت دې چې کافران د مختزمه کې نلري کې ختمي کې صرف مؤمنان ووسي لیکن نه کوي حکمتونو تقاضا یې دا یو مخلوط چکنی جوړی نو مسله باندې پیږي تاسو او دې کې د الله تعالی حکمتونه دي د دنیا ولذالک خلقهم او د دې اختلاف ته پر پیدا کړی دی الله تعالی د خلق لره وتمت کلمت ربک او پورا شوی ده کلمه در افسا یعنی مقدر شوی ده نافی لعمل دا کلمه ده لعمل ان جهنم من جنتی و ناسی جمعین و کلن نقص علیک من انباء الرسول ما نصبتی بیوی فا حکمتون دا قصصو دی بعض حکمتون دا قصصو اللہ تعالی بیانی دی قصصو حکمت بیانی یود و کلن نقص دا نقص دا پارا دا کلن مفول بیهی مقدمه دا او کلن کرا تنمین دا صفت دا مضاف اللہ مقدر نبدل لاغل لی و کلن و کلن نبائن په پښتو پوهیږي وکلن کې دا تنوین عوض مزه وکلن یعنی وکل نبائن او دا د نقصو لپاره مفعولی مقدمه ده نو ونقص علیک کل نبائن ادا من انباء الرسل من تبعیدی دی خدا صفت تر نبا ده پاره چې کوم کلن نغا تنوین عوض دا نه ده نو دې سری ونقص علیک کل نبائن من انباء الرسل او دا ما نثبتو بی فی افعال کدا دا انباؤنا بی بدل لی یا دا کلن بدل لی یا دا انباؤنا بدل لی دا بدلنا عطی بیان دی و کل نبئن نقص علیکا و کل نبئن من انباء الرسول نقص علیکا ما دا دی کلن بدل دقیق عطی بیانی وگردوا او یا دا دقنا دا انباؤنا عطی بیانی وگردوا و کل نبئن هر خبر ونقص عليك من بيانه وطاباني هر خبر د چانه د اخبار د رسولنا او دغه امباسری ما عتوین د غیره پر ما هغه نثبت به فؤادک چې موږ مضبوط کو پای سره زړستا ای تعالی تسلی درکو وګوره یو فائدہ په قصی بیانولو کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام تراجع شو چې د پیغمبر علیه السلام ثبات قلبی تسلیه او تسکین قلبی ځکه دی باندې د نذیر کې بیان شې دی باندې چې زه مطمئن کیږي او دیمه وجاک فی هذه الحق پدی کی پدی قصص کراغل لتا ته الحق حق یعنی هغه مضمون حقا وجاک فی هذه راغل پدی بیان دغه کی مسله باندې تا ته پدی قصو کی تا ته راغل دي څه الحق هغه امر حق وجاک الحق فی هذه راغل دي تا ته مضمون واقعي ارشتینه مضمون پدی دغه کی هغه مضمون حقا راغل دي تا نو مطلب ہے کہ صحیح خبر رشتینی خبر تراغلی دا استاد تسلی پی مقصد دا یوا او موعظه و ذکر للمؤمنین پن او نصیحت تل پار د مؤمنانو پدی کس شری پن ور کولی او نصیحت تے. نو پن دے مطلب د بدو کارون منع کون کی دا او نصیحت تے مطلب دا چاغي کی پخو کارون باندې د پارا یو ایبرا تغسل طریقہ دا نو یو فائدہ پک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ترالا کی تسلی د قلب او د امت لپاره په کیسه راغې د بدو کارونه منع کول موعظه او بل یا دهانی د لپاره د مؤمنانو مسله باندې پیږي تاسو یعنی مقصد دا دی چې هغه ته د خو کارونو یا دهانی کوي نو امت په کې تا ګویل چې امر بالمعروف نهی عن المنکر په کې ته موعظه کې نهی عن المنکر ته اشاره شو او په ځیرا کې امر بالمعروف ته اشاره شو ځکه چې دغه عبرت سړی اخلي کنه اخلي چې لکه د فرعونین چې خدای هلاک کړ عادیان چې خدای هلاک کړ سمودیان چې خدای هلاک کړ کولی او الله تعالی فرمایي چې ما پلان کې پیغمبر سره د مؤمنان نه بچ کړ پلان کې پیغمبر می سره د مؤمنان نه بچ کړ په دې بچ کېدو کې موږ ته نصيحت یادېږي خو کارونه را ته یادېږي کنه یادېږي سبق یې غسه شو کنه شو غسه نو په دې قصص بیانولو کې پیغمبر ته فائدہ تسلی د قلب رسول الله صلی الله علیه وسلم شو او مؤمنان ته فائدہ پکې تسکیر شو
او دغش دا انتحاد نواهیو نشرا او اعتماد پا اوامر و سرشدا پا کتا مومنان اتشو خبر مانی پوید ومویتم و ذکر آل المؤمنین وقل للذین لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم خاتمت الکلام با الد الخصام خاتمت کلام دا دغش اگلو سری سرا شو سرے پا دی خبر نپوید مسئلہ بانی پی گیتا سو بلکل دا عقل نلا سنزلی دا عقل نلا سنزلی پا سٹی کنی پوی یو خبر منی اگر خبر کفر منی اگر خبر سرکشی منی بلسن منی دا بوش زوی مسئلہ بانی پی گیتا سو نچی ایس شی بانی نپوی سوا دا خبر حرامی تو نبل ایس شی بانی نمی نو اے پیغمبر تا و مومنان اگو سر دیسی خبرو کئی چی زان سر بانی مدر کوئی خوتا ویا وقل او اے پیغمبر للذین لا یؤمنون آغا خلقو تا چاگو ایمان نلری ایملو علا مکانتکم انا حالکم فاقفل حال من تاسو عمل کو انا منکم وفا عمل کو تاسو بمباری کو منکم علی گیا بمکم تاقفل سرون نسلی اساسو بمون ورازین مسئلہ بانی پیگی تاسو وی تاسو کوئی کار منکم اخفل کار کو منکم خون نفرید دا اخفل دین وانتظرو انتظار کوئی تاسو انا منتظرون دا سزا عن قریب دا حق دا باطل دا فرق انتظار کوئی منکم انتظار کو مسئلہ بانی پی گیتا سو قریب دا چا اللہ پاک اگر حق دا باطن دا سرگن کی او سرگن کردے خواہی خواہ عملی فیصلہ کی وللہ غیب السماوات والارض خاص اللہ تعالیٰ پہ علم کی دی غیب دا اسمانون دا زمکی دا کمی خبری چاگر پہ اسمانون یا پہ زمکی کی مغیبی دی نو دا آگر چا سم غیبات تی نو دا دا اللہ پہ علم کی دی او الیہ یرجع الامر کلو خاص اللہ تعالیٰ تبا طول کارون نراجی کی گی طول فیصلی با اللہ تعالیٰ تراجی کی گی فعبد ہو دا اللہ عبادت کا و توکل علی پا اللہ تعالیٰ بنی توکل کا وما رب کا غافل اما تعملون او ندی رب سا بے خبر دا عمال سا سنا سورت یسوم مکی سورت تے او میعتن و اہدہ عشرت و آیت انہا دول اس رکو گانے دے سورت تے سورت یسوف تا ذکر سورت یسوف ہوئی چلی کی تحرک یسوف علیہ السلام کے سراغ دے مکملہ تسمیہ جو طول مضمون پکے تھا اگر کہ بعض لگ مضامین پکے نورم تھا خو زیاد زیاد مضامین پکے تدا غدی دی وجہ نے صورت مصمبہ کی صورت تین قبل لے ہجرت نرے او موضوع دعوت صورت و اعلان ما یتعلق بالنبی فی الاستقبال و دیکی پیشنگوی دا پا حق پیغمبرانو کی دیکی جو راغلے دا کنا اذ قال یوسف لیابی انی رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين دا پیغمبري خوبونو لکه پیغمبر علیہ السلام په ابتدا کې چې پیغمبري ته ملاوي دا په ابتدا کې رویا صالحه وو بخاری شریف کې وایي اول پیغمبر علیہ السلام پیغمبري دا د رویا په شکل کې وایي دا غره کې یوسف علیہ السلام هم دا عمل مخکې دا رویا چې وو دا پیغمبري هغه رویا وو مسله باندې پیږي نو د دې لپاره آینده لپاره دا پلار ته وایي چې وکذالک یجتبیک ربک د رسالت لپاره او يعلمكم من تابع الحديث بعلوم النبوات تبارا او يتم نعمته عليك وعلى ال يعقوب نور كمالات علميه ونور عملي اخلاقي كما تمها على ابويك من قبل ان ربك عليم حكيم ده بشنگويت نپ سوره يوسف کے اعلان ما يتعلق بالنبي دي او حسد علم غيب دي پال اللہ تعالی کی حسد علم غيب دي پال موضوع سوره ولاد خبر دي مثلا اعلان ما يتعلق بالنبي في الاستقبال او حسد علم غيب الله تعالى كده علم غيب الله تعالى پر محصور دي نا پیغمبران تنشتا يوسف عليه السلام تنشتا يعقوب عليه الصلاه والسلام تنو چاہتا دا علم نو دا صرف الله تعالى ته معلوم يعقوب عليه الصلاه والسلام بچو ډیر مینو کې او غن اخلاص کو او اس پتن لګي په کوئی کی بند او بیا په جیل کی بند شه بیا رو سخته بادشاہ وو ناشنا کاری وسره اس پتن لگے رہے دری نہیں یعقوب علیہ السلام سلام تو پتہ لگے نبل چاہتا دغریں گے مصر او کنعان دیو بن لری نو کہ دی دینہ بتو ال لگت لگ کنعان دو اصلی زیو مسئلہ بانی پی کہ تاسو وہ تو کنعان دو مصر تب دغ بس اتلا دانو بس او اوڑو بس پدی بس بتلا لیکن دی عجیب تماشی تو گورا چ پتہ قریب دے کہ اللہ پاک یوسف علیہ السلام ہو یو شخصیت او یعقوب علیہ السلام زبردست پیغمبر ہو اس پتہ کہ دیکھے چلی ہو تو کالو پان دادا کہ دو دیو بن نہ پناو نہ دے داغا نہ خبر ہو نہ غدا نہ خبر ہو مسئلہ بانی پی کہ تاسو دا علم دا اللہ تعالی سره دی کا چا سره نشتا روز روز په طریقې خلق العاده د موجود یعقوب علی صلوات والسلام سره د کمی سره خوشبوین محسوسه کړه بیا خپل بچو ته یو بیا مستبعده ګڼله مسئلہ بانی پی کہ تاسو دا ناشنا کارو نو حسد علم غیب الله تعالی پورې او څه شری اعلان ما يتعلق بالنبي في الاستقبال مثلا باي دا موضوع سورت سورة خلاصه سورت سورة يوسف دقه خلاصه سورت بيان د قصيده حضرت يوسف عليه السلام مثلا باي پی کی تاسو دومره مساله ده
مولانا وای چې خلاصه د صورت وې ظاهر ده چې تقریبا تمام تر ان زیات حصہ مشتمل ده په تفسیر حضرت یوسف علیه السلام باندې قدوم ردا چې په دې کې د قران حق والی او دغه رنګ د توحید موضوع په کې تلګ لګ راغله په ابتدا کې خدا راغله چې ان انزلناه قران تلک آیات الكتاب المبین ان انزلناه قران عربی لعلکم تاخرون نحن نقص عليك احسن القصص تامن يوم دق سرت بيانهم بما اوحينا اليك هذا القران هذا القران ذكر فكتراغ حقيت القران دغرين رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر فكتراغ پر تبي تفصيل قصي شروع شويرت اخر كي بها سوره اخلاصي كي هي كده توحيد مضمون شروع شويرت هذا توحيد ند منكرين وبدن جامي ذكر شويرا مساله باني بيگي تاسو وما حتى إذا استأس الرسل وظنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا القوم المجرمين رسل بكتا بدن جميع دا منكرين راغل دا دا مظن بكتا كم كم دي مسألة باني بيك تاسو خزيان تر قصة بكتا دي وجه سورة مسماشي بسورة يسوف سرى نخلاصة دا سورة بيان دا قصة دا يسوف عليه الصلاة والسلام دي سرد مضمون د توحید او د رسالتنا او د حقیقت قران قليلا مسله باندې پیږی تاسو او دا غرهږي د منکرین د رسالتنا د منکرین د توحید بدن جامی په کتاب بیان شریخ او کم بیان شویل او ټول صورت ذکر دقه د مضمون دغه ده دا مخ کې مضمون دغه راغلی ده چې ولنا غیب السماوات والارض قل للذین لا یؤمنون اعملوا على مكانتكم ان عامل مسله باندې پیږی تاسو هم دا راغلی چې الله تعالی وی تاسو نه خبرې تاسو نه خبرې په ځای باندې تاسو بدره خلق یې زبر سر پويګم نو پويګي کنه چې دا غي ذکر پکې تدل کې راغلې بل اصل کې زیاده مسله دا الله تعالی درې مخنو قصص او درې عموم مهلکه او بیان چې وکړو به و فرمایل چې وکل نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك دا راغلې دا اوس الله تعالی په دې کې هم د پیغمبر علیه السلام تصویر پر د یوسف علیه السلام قصه بیان مسئلہ بانی پی او دا قصد بالکل در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حالت سر دیر 100% مناسبہ دا 100% مناسبہ دا موسیٰ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابتداءً پیغمبری کیو تا ملاوی دا خوبون شکل کیوا مسئلہ بانی پی کتاس بخاری شریف اول مخکرہ اللہ دا سشے بے دشپی ولی دا خوب کے آغا بالکل جاد مثل فلق صبح دا سبا دی رنا پشان دا آغا شیبہ دا سی سراحتن را گیا فیرت تبخکار شب تعویل تعویل تعبیر تم محتاج نه دومره مسئله باندې پیږي سر دا شاند شپږ میاشتو تقریبا رؤیا صالحه بیا دا غنر وسو ته پیغمبري ملاو شو قریش رسول الله سن رونو په مرتبه کې او هغه سر مظالم شو کله یو طرف ته ولا کله بل طرف ته ولا کله بل طرف ته ولا زا موسی دا یوسف علی السلام مصر ته ورسید پیغمبر علی السلام مدینه منوره ته ورسید مسئلہ بانی پوئی تا مصر کی اگر اس تا عزیزی مصر شا بادشاہ شا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ پا مدینہ منورہ کی بادشاہی ورک او اللہ کی دہگا تا پار اللہ تعالیٰ اختیار ورک رسول اللہ السلام تا روس تو اختیار ورک شا حتا چی فتح دمکی ورک نو دا یوسف علیہ السلام پلار و رونہ دا چرالا او دا تا پسیدہ بانی پریو تا تعظیم پا بنیاد بانی یا روس تو رالت نو طول دا منقاد شا نو قریش ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات شي او اگرونه چې هغه بیا لاړه او داغه دسی کلمات هغه مخ کې پیښ کې چې هغه د عاجزۍ کلمات داغه په ترس راغی یوسف علیه السلام ناغو ته وی چې تاسو یاد دی راته یوسف سره مسکار کړو ما فعلتم یوسف واخی انتم جاهلون هغه چې وته وکاته وی د یوسف سره سکار دی هدی چرته یوسف نه چې د خو کاته وی انت یوسف ته یوسف وینو او کنه ته خو یې سیمه دا بل چې می سر کړو سنه دا می رور دي قد من الله علینا نو بیا دو تسوی دې موږ ته بخنه وکړه هغه وی چې تاسو ما بخنه کړی دا مسله باندې پیږی تاسو وی پیغمبر علیه السلام چې قریش او نسل په فتح مکه مکرمه کې هغه ټول په قبضه کې رااله او قریش نبی پیغمبر علیه السلام په کعبه شریفه په دروازه باندې ودرید استاسو زما په خیال زما په حق څه خیال لري قریش ته هغه زمونږه صاحب حق کې دا خیال لري چې یا رسول ته زمونږه ډیر خرورینو به دې نه بل خبره غو نه نورلا ته زمونږه ډیر خرورینو رسول الله اسلام چې خرورې ما رسول یوسف علی السلام په شان دي خبره تاسو کوم چې انت متلقا تاسو ما ده دغه چې څومره مظالم مراسره کړی دي پیغمبر علی السلام دو په سر نه دی مشتل راه مبارک ولندي شهید کړي د دنیا صحابه نه شهیدان کړي پیغمبر علی السلام انت متلقا ازمان اخلاص
ما خپل دغه تاسو نه دغه کوم بخلی میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته دا وی یوسف علیہ السلام دغه شان خبره کړی و خپل ورونو ته دا خبره کړی و دا قصه مسئلہ باندې پیږي تاسو بالکل رسول الله صلی الله علیه وسلم د حاصله ټول حاصله موافقه ده او الله تعالی فرمایي چې وکول نقص علیکم ما نثبته ما نثبته اے پیغمبر ته ولې خپه کیږي دا قریش سره ظلم کوي دا کوي دا کوي دا کوي وته مدینه منوره ته شړې ته یوسف علیہ السلام خبرې چې دغه سره رونو سکار کړو نو مخفه کیږي مخفه کیږي مسئلہ باندې پیږي تاسو د دې سره بالکل 100% مناسبت تیر ما قبل سره راوتیونه ما قبل سره برابر دي خلاصه هم دا ظاهره او دعوت سره څه اعلان ما يتعلق بالنبي في الاستقبال وحصر علم الغيب بالله في الله تعالى تبارك وتعالى حصر علم الغيب ذات تبارك وتعالى پوری فرمائی الف لام را اعلى لواء رفعت اعلى لواء رفعت اعلى لواء رفعت تلك ايات الكتاب المبين دا كتاب مبين دا ايتون چي دا رفعت تبارا اعلى دا الف اعلى ش لام لواء ش جندا را يعني رفعت نو اعلى لواء رفعت صدت سري چوچتي کي پس موچتي تلك ايات الكتاب المبين تلك دا چكم نازلي کي كتاب ندايتون دا كتاب جواز حديث واضح دی دا کتاب مطلب دار ہے چلے دی الفاظ ہم صاف صاف دی پا الفاظ کی تعقید لفظی نشتے خواہ مثلا دا واضح دی نا پا کتا تنافر دا کلمات نا پا کتا تنافر دا حروف اشتا نا پا کتا دا سی دشواری شتے چی سرے پا کتا الفاظ بانے تلفظ نہیں شکولے معانی اولی ہم واضح دی اولی ما یہ استنباطات دی استنباطات و قرآن بے کلمات دریابو نبی دریاب دا پردان مسئلہ بانے پی کتا سو ولقد يسرنا القران للذكر ده نصيحت ته پر آسان ده نو معاني اولي واضح دي خا ثاني معاني هغه خو به په واضح خو دمه جاي ته پر عقل غواړم تلك دا چې نازلي کې کتاب نه آیات الكتاب المبين دا ایتونه د کتاب واضح دي الفاظ هم کې کې واضح دي معاني اولي هم صاف کې واضح دي ان انزلنا قرانا عربيا مون ته نازل کړی دا قران عربي په لسان عربي باندې لعلكم تعقلون يا قريش يا عربو عربی قرآن دتا پیغمبر نازل کړی دی چې تاسو د هم لسانی د وجنه چونکه چې تاسو اهل لسان یې د عربی جبی خوان تاسو پوه شئ تاسو پوه شئ تاسو نه پوهیږئ تاسو نه پوهیږئ چې تاسو پوه شئ اهل لسان والی د وجنه او تاسو په ذریعه سره خلق پوه شئ د عربو یو شان دی ګوره خجی د الله شان دی چې پیغمبر په هغه خاندان کې را لیږي چې هغه کې الله تعالی صلاحیت مومي نو په عربو کې الله تعالی پیغمبر را ولېږه هغه کې الله تعالی صلاحیت ته دی لید مسله باندې پیږي تاسو چې دا خلق به وي دو به هغه وي چې دا به هغه اطرافو د عالم ته د اسلام خوره وي دا دو خور حضرت عمر په دورې خلافت کې خلفا او راشدینو په زمانه کې چې ختمېده ټولې علاقې مفتوحې شي مصر واخله شام واخله دا ټولې علاقې فتح شي هغه مکه ته دی زینو ته کابل ته دی علاقې ته صحابه راغلي مسله باندې پیږي تاسو الله تعالی ته دا معلومه چې دي کې دا صلاحیت او دا استعداد او قوت شته نو تاسو پوه شئ استاذ په ذریعه باندې عام خلق پوه شئ دا قران په عربي ژبه باندې نازل کړو نحن نقص عليك احسن القصص منګه بیانو تا باندې یو عمده قصه ډیره عمده قصصونه لري خپل قصه د باندې بیانو منګه ولی بما وحینا الیك هذا القران په سبب دې سره چې ما تا ته دا قران را لېږلې دي وحی کړې دي وحی دې کړې ده مونږ تا ته وإن كنت إن مخفا من المستقل بشك ويت مخكر دين لم الغافل مخابي خبرا دين خط خبر نبيت دا لو طول لي كل دي چې بعد روایت کو ادارا دي چې کسان را له پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وي چې یا رسول الله کتم صحابه وکي یا رسول الله کتم کې وکي سوار او مټ فون بو کې نو ادا ایتونه بنا دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قصه ته الله تعالی نازل کړ او ابن عباس نو ادا مروی دا چې يهود رااله د پیغمبر علیه السلام نه د دې تپوس وکړ او دا چې تپوس وکړ چې را څه وجره چې بني اسرائیل زه خوشام او دا څه وجره چې دوی مصر ته راغلي دا څه چلو د دوی بني اسرائیل زه خو دا آشام اصل کې هغه د باشنده خلکو قوم دا غزه دې کې څه وجره چې مصر ته راغلي بني اسرائیل مصر ته راغلي ورو څه کنه دا وجه سره يهود تپوس وکړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یا صحابو تپوس کړی دي چې رسول الله کته مونږ ته قصه بیان کینو پیغمبر علیه السلام دا یا یهود تپوس کرے دے یا مسلمانان تپوس کرے دے دیکھیں مولانا وہ شدید احسن القصص والے ہوئے قصص خود قرآن شریف طول احسن دی طول خیر دی وہ دیکھیں اوناشنا کی خصوصیات دی چاگہ پنور قصو کی نشتا
سورہ یوسف کی ہونا شنا واقع دا غریب کتاب خصوصیاتی چاگا پا نور قصور کنیش دے اما اولنا کن شیخ مالی سینی مولیان دین جا شمار کر لی سب دیر شد سل وقت فیدو پوری پا کسی کر کر دی مسئلہ بانی پی کتا سو اما اولنا دل لکی مولانا شفری تانوی رحمت اللہ پا کتا جی کر کر دی چپا جی کے وجہ دا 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 حاسد دا محسود جی کر دی پا کتا حسد چاو کو دا چا سرےو کو او دا غا حسد سا نتیجرہ ہوا تھا حاسد پاک اخفل دغا کی ناکام شو ام محسود تا اللہ تعالیٰ سوار کرن تا شئی وار کرن فتو لگی رہ چیدہ حاسد پا حسد مانی اس کار نکی گی چخدہ یوشہ مقرر کرن کہ وہ حاسد حسد کئی نکی دیکن چا اللہ تعالیٰ رچارہ پا یو رفعت ایو منزلہ مقرر کرن بھی نو دا حاسد دا حسد دو جن آغا ارتاوی گی نا نقصان دا تجوڑی گی دے با آخر ملامت ای لیکن پا نو دا حاسد دا محسود ذکر دے پکے دا مالک دا مملوک ذکر دے پکے تا مالک سم معاملہ اکڑا دا مملوک سرا مالک دا مملوک سر سم معاملہ اکڑا اور مملوک سمرا عاجزی کو لخفل مالک تا امرات العزیز سوئی یوسف علیہ السلام تا یوسف علیہ السلام سوئی بیاد درست و گورا چید آگو نتیجی سنگ رہا ہوا تا اگر یو خرستر گی اولانا وی تیوی چی سی چلے آخر کی گنا وما بر نفسینا مخیارات چلق الان حس حس الحق انا راوتو بخفل اقرارو مستر گی خڑی نشو انا راوتو فستعصم فستعصم آدارا پخبل یوسف علیہ السلام شان چتش دا مالک دا مملوک ذکر دے پکیتا دا مالک دا مملوک اگر نتیجہ سرا ہوا تا اور دا شاہد دا مشہود ذکر دے پکیتا یوسف علیہ السلام نے اگر دعویٰ ہوگا اور بے آگا معصوم بچی شیر خوار خوار او دن کی بچی ہو لگی دا آگا فیصلہ ہوگا نو دا معصوم بچی نتق دا امر خارق العادت اور بے جیسی نتقی ہوگا لگی دا خیار سڑی پشانتی فیصلہ ہوگا دا بل امر خارق العادت ہو مسئلہ بانی پی کتاسو انکان قمیس ہو قد من دوبرین ففلان کے و انکان قمیس ہو من قبلین ففلان کے جاگہ بیانو چھو پکیتا واقع ہے کہ دلوی عاقل پشانتی خبر فیصلہ ہو دا نفس خبر ہی ہو دا عقل کار مسئلہ بانی پی کہ چلی دسلیم متحیر ہے چھے اللہ تعالی چلی چاہ ابرا کئی و چاہ پاکیت کئی و چاہ امداد کئی بچنگ چل لی دی ماشوم نا آغا ماشوم نا کار اخلی دا غد پارک مسئلہ بانی پی کتاسو دا غرنگی و سران ہویا دا عاشق دا معشوق مسئلہ دا چه دا امرات العزیز پا دبانی سمر عاشق او دا عشق اثر سو دا عشق اثر دا شیر جیل دا بود کن عشق دا مسئلہ بانی پی کتا دا غنی گو سر دا حبس دا اطلاق ذکر دے چلی محبوس شبیو کولاو شن علاقہ پسکی محبوس شن پسکی محبوس شن پوی تحمت کی محبوس شن غلط تحمت ہوتا او بیا چی رہا شا اطلاق شا دا حبس نو اللہ تعالیٰ پس عمر اعزاز سر رہا کا تب دی پوش کنے چلکا واقعی کا پتا کہ اوشے نہیں او تم محبوس شنو آخر انجام بسار کامیابی بھی مسئلہ بانی پوئی گی تازو دقا رنگی دا خصب دا جب زکر پکی تراغل لے دا فراخی او دا قحف زکر پکی راغل لے دقا رنگی دا زم او دا عفی زکر پکی راغل لے دقا رنگی دا فراق دا وصال دا اخبر پلار درون ندے صلیخ کالا فراق و بیروس دا غی وصال لاغک دقا رنگی وی دا سقم دا صحت زکر پکی راغل لے دقا رنگی دا دغه د سفر د اقامت ذکر پکې تراغله دغه رنګ د ذلت د عزت ذکر پکې تراغله دا ټول امور متقابله ذکر شوی دي ګڼ شی ذکر شوی دا امور متقابله نو په دې باندې حسن پیدا شوی احسن القصص مثلا باندې پوی تاسو او عجیب کرا دا خبره وی حاصله شوی ده چې قضا او قدر څوک د فکول نشي او حاسد قضا او قدر نه د فکول او دا قضاء او دا قدر دا نفاد دا معنی ندی موجود دا پتا ہو لگی رہا شا اللہ جل شانہو دا یوسف علیہ السلام کم مرتبہ چلی کلیوا نو ارونو کدیر زان اشلاو را اشلاو لیکن آغای خدا فنکڑا مسئلہ بانی پی کی تاسو ورسی نے مسئلہ تت او دا پتا ہو لگی دا چی یو سڑے شا اللہ تعالی یو مرتبی ترسائی نو دا آغای منکون کی چوک آغای منکول چوک نشی کولے آغای منکول آغا با ہر تقدیر رسائی گٹول دنیا چنے مخالف چوک خود پاک آغا مرتبی تیرے رسائی یوسف علیہ السلام یو مرتبی تا اللہ تعالی رسائی نو کرونو یا بلچا کر ارس عمر چکاوا اس سب دا پا کتنا دا سی ہوئے دا ہم پتا ہو لگی را چی صبر مفتاح الفرج دے و صبر بانی اللہ تعالی دا دنیا کو شادہ گرا ہوئی دا دنیا کو شادہ گرا ہوئی دا پتا ہو لگی را چی تدبیر کے والی و خبری دا عقل خبر دا دا تدبیر جوڑا والدہ دا اور دا خبر چی اصلاح دا امور دا معجزہ دا عقل کار دے یوسف علیہ السلام ہوئی چی ماتا دا وزیر خزانہ والا راکا زمین انتظام کم وجدہ چی انی حفیظ علیم مسئلہ بانی پوئی تاسو
وكذلك نور كل شيء مرد ده دنيا مصالح دي بقى كتاب ولا خدي إنه هر قصة كذا مصالح هي لكن ده ده خاص وخصوصيته ده بارح عمل ده زكاة الله تعالى أحسن القصص في اللي مثلا باني في كتاب النور مليان بقى كذا شيء بين كذي نحن نقص عليك من بيانه تاتا أحسن القصص عمدة قصة بما وحينا إليك هذا القرآن فسوف دي سري جمعنا بواحي سر دلي قل لي تعالى دي دا وحي دا قرآن ما تذكر له وإن كنت من قبل إلى من الغافلين مرانا لكي چه فدي كسا نقطة دا چه دا يوسف عليه السلام قصة فقط بسورة يوسف كراغل حالان كي موسى عليه السلام قصة بغنو وزينو كراغل دي دا عادان وسمودان وزكر بدير وزينو كراغل دي دا هود عليه السلام قصة بدير وزينو كراغل دا موسى عليه السلام قصة بدير وزينو كراغل دا بنی اسرائیل دا واقع ډیر زینو کې راغلی دی او دغه چې کوم یوسف علیه السلام قصه صرف په سورې یوسف کې راغله په نور قران کې نه راغلی دغه رنګ هغه دوه قصې نورې دي یو په کې د ابراهیم د دغه د اسماعیل علیه السلام قصه ذبیح ده صرف یو بل د موسی علیه السلام د خضر سره بل قصه ذو القرنین بل قصه اصحاب الکهف دا په دې ټول قران شریف کې راغلی دي صرف یک بار ذکر کیږي یو اصحاب الکهف قصه صرف فقط په سورې کهف کې راغلی ده ذو القرنین قصه هم فقط پای کې راغلی ده او دا غنی کی موسی مع الخدیجه کرم فقط پای کرا غلی ولی په نور قران کې بیان درا غلی او دا اسماعیل علیہ السلام ذبح کرم فقط آی کرا غلی مسله دا سورې نغه کرا غلی رسول او صفات کې مسله باندې پوی نو دا نور کسې خډيري مقرر کړي او دې کې سو اجر چرا قسم مقرر نه دا دا واجب جوا دوی مسله دا را چې دې کې څه چل چرا قسم الله تعالی بل استعاب بیان کړ هغه سب نه شروع کا بالکل د مو د مرګ وخت پوری وکړه بیان بالکل بالاستعام واقع اللہ تعالیٰ بیان کرتے اور پتی نور و کسو کہ جملہ جملہ اللہ تعالیٰ رہا ہے مسئلہ بانی پی کتا لگ وانے ٹکڑا روا لے لگ وانے ٹکڑا روا لے نو مولانا نے کی چلی جی دوارو دو پارا یو وجہ دا اصل کی مسئلہ دا رہا تھی چونکہ چی دا آپ کو سوال بانی نازل شوی رہا صحابو سوال و قدر صلی اللہ علیہ وسلم نا چی رسول اللہ مکتی یو قصہ بیان کا یا ددی یہود دا سوال جواب ہو دا تھی چاہو پتور دے امتحان سر پر رسول اللہ علیہ وسلم مانے سوال کرے نو دی وجن اللہ تعالی بل استعاب بیان کر چہ صحابہ شوق قریشی یا دا حق سائلین جواب برابر شی مسئلہ بانی پوری کی تاسو اس ہر کلی چہ دا قصہ اللہ تعالی پر خپل دین کہ بل استعاب بیان کرا نو بل دی کی ضرورت و تنوع بیان اولو تا مسئلہ بانی پوری کی تاسو اپ خلاف تقسید موسی علیہ الصلوۃ والسلام نو کذا و کذا اخو اللہ تعالی بل استعاب یو ذکی نہ بیان کرے نو دی وجن پکم دی کی چر تائید د پارا د کم غرض د حکمت د پارا جملہ پکاروی الی کہ اللہ تعالی غزی کر کڑی دا اگر کہ بعضی نے کہ زیاد اجمال شعر بعضی کہ لک تفصیل شعر لیکن دا دالف نہ غد یہ پوری دا قصہ مکمل اللہ تعالی یو ذکی نہ بیان کرے منتشر زینو کی بیان شعر مکمل لیکن پیو ذکی نہ بیان شعر تک اخی سوال چانه دے کڑے او اللہ تعالی دا غفل و حکمتوں دا مصالح دا فائر دا پارا اللہ تعالی ذکر کئی مسئلہ بانی پوی کی تاسو چون کی جدا بلی سیاب بیان شعر دویم مقرر نہ شولا او بی سی عبد کا بیان شریعت چھ صحابہ سوال کرے نو داغو اقواش پورا کہ اللہ تعالی خبر مانی پوی فرمائے تل کا آیات الکتاب المبین دا آیات ندی کی دی کتاب مبین ان انزلنا القران عربیا لعلکم نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت بشكيت من قبله مخر دي وحنا لا من الغافل خام خابي خبر اذ قال يوسف واغ بخرايت کا چھ يوسف علیہ السلام ابي بلا خپل تجابت ني نهایت 11 کوكبت ما خوب لیدلی دی ما لیدلی دی یولس ستوری او دغه رنګ یوه شمس و القمر سپوږمۍ او نور مې لیدلی دی څنګه رأیتهم دا مخکنی رأیت نه بدللی رأیتهم لی ساجدین چې ما ته سجده لګولې ده په دې حالت کې مې لیدلی دی. نو خاندان د نبوت کیسې قدرتی کاردار چې دو تر د خوبونو تعبیر ورته د پیغمبر د یوسف علیه السلام د خاندان د نبوت دا الله تعالی علوم الله تعالی باریک باریک علوم الله تعالی پیغمبرانو ته ورکړي یعقوب علیہ السلام پوش چند په خدای پیغمبري ورګي د تبا الله تعالی پیغمبري ورګي ا دا یو لس ستوري چې دا یو لس رونه دی دا کته د د سره دو لس نو دا دوا رونه چې دا خلو او دا الله سي الله تیرونو ا پلان مو چې ته پسې معلومي ته خدای پاک غټه وته د رسالت پور کوي دا په خیال کې رااله تعبیر د خوب دوم دغه ځان نو او دا غره نور کمالات په خدای ورکی د نورانی شه دو دلې ده نو دو تاوی چې بچی دی شلوکا یا بنی یلا